أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalim Ullah Director Bright Future Institute Badkhela Malakhanna حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 7 او دا لیکچر نمبر 7 د لیکچر نمبر 2 چې کوم تاسو ته په سکرین باندې په نظر راځي دا دغه دویم لیکچر دی د فنکشن اف اپریټینګ سیستم دویم لیکچر دی په پریویس لیکچر کې چې کوم لیکچر نمبر 1 او په هغه کې د فنکشن اف اپریټینګ سیستم چې کوم د دې پریویس لیکچر او په پای کې مونږه د فایل منیجمنت حواله سره تفصیلی خبر کړی و نننی لیکچر کې به مونږ وایو میموري منیجمنت چې دا اپریټینګ سیستم بل کار دا دی چې دې میموري منیج کوي نو دا خبره مونږ یې زده کوو چې میموري منیجمنت څه ته وایي څنګه دا کار اپریټینګ سیستم کوي په څه طریقه باندې کوي او په څه وجه باندې دا اهمیت لري چې دا مونږ ته فایلونه هم په خپل خپل ځای باندې ږدي میموري هم په خپل خپل ځای باندې هغه سیو کوي سټور کوي راسره نو دا فنکشن به مونږ نن په ننني لیکچر کې وایو اټ از اندر فنکشن اف اپریټینګ سیستم دیټ اټ منیج دی میموري دا د اپریټینګ سیستم یو بل فنکشن دی چې دې څه کوي د میموري منیج کوي میموري منیجمنت دا دی چې مونږ په کمپیوټر کې ډیټا سیو کوو د کمپیوټر نه ډیټا راوباسو کمپیوټر چې دی په ډیټا باندې مختلف اپریشنز کوي هغه ډیټا ریټریو کوي ډیټا سرچ کوي ډیټا انسرټ کوي ډیټا پراپر آرډر ورکوي ډیټا چې دی هغه د نیم ورکوي ډیټا چې دا هغه بیا راوباسي ډیټا پراپر پلیس باندې خودل دا ټول کار چې دی دا د اپریټینګ سیستم دی او دې کار ته د اپریټینګ سیستم دې کار ته دی د میموري منیجمنت وایي میموري منیجمنت چې دی دا مونږه کمپیوټر کې په دوه طریقو باندې کوو یو ټرم ته ویل کیږي ډیټا ریټینګ او بل ته ویل کیږي ډیټا رائټینګ ډیټا ریټینګ هغه عمل دی چې د کم پترو باندې مونږه د سی ډی نه د یو ایس بی نه د میموري کارډ نه ای ټی سی د تینا ډیټا را اخلو او کمپیوټر ته اړو د پروسس ته ویل کیږي ډیټا ریډینګ دا یو پرز بیا ویم چې د سی ډی نه یو ایس بی نه د میموري کارډ نه چې کله مونږه کمپیوټر ته ډیټا اړو نو د پروسس ته ویل کیږي ډیټا ریډینګ ډیټا رائټینګ هغه عمل دی چې هغه د ډیټا ریډینګ الټه دی چې دې څه کوي دې د کمپیوټر نه یو ایس بی ته سی ډی ډی وی ډی ته میموري کارډ ته ډیټا اړي نو دې پروسس ته ویل کیږي ډیټا رائټینګ په ډیټا رائټینګ کې دا کار کیږي چې دې سټیټا د زمونږ سره او اغا په یو ایس بی کې دا په کمپیوټر کې دا او د کمپیوټر نه مونږ یو ایس بی ته سی ډی ته ډی وی ډی ته راړو میموري کارت ته راړو نو دې پروسس ته ویل کیږي ډیټا رائټینګ اوس دا ډیټا ریډینګ ډیټا رائټینګ دا عمل چې دی دا د اپریټینګ سیستم دی مونږ چې دا کمپیوټر نه ډیټا اړو کمپیوټر ته ډیټا را اړو مونږ چې مختلف دا سافټویر انسټالو نو دې ټولو ته انټرفیس چې دی دا د اپریټینګ سیستم کمال دی چې هغه ولا ور کوي او دې ته د پاتوی او ګیټوی چې دا اپریټینګ سیستم پرووایډ کوي او دې عمل ته ویل کیږي میموري منیجمنت میموري منیجمنت چې دی دا د اپریټینګ سیستم بل یو اهم کردار دی یو اهم کار دی چې دې په وجه باندې هغه میموري چې دا په خپل پراپر پلیس باندې ږدي میموري چې دا هغه په کمپیوټر کې سټور کوي هم او د کمپیوټر نه بیا هغه میموري دوباره بیا راوباسي هم نو دې فنکشن ته د اپریټینګ سیستم دې کار ته چې دې ته میموري منیجمنت وایي او دا د اپریټینګ سیستم یو اهم فنکشن دی امید لرم چې دا به تاسو دې نه کافي زده کړی او نور فنکشن دې اپریټینګ سیستم دی اب ان شاء الله پر روان لیکچر کې په تفصیل سره وایو زموږ سره اوسئ او د الله په امان